دا چې مو د چینل لپاره نیش او نوم انتخاب کو نو خبر راورسېده د چینل جوړولو ته. نو که تاسو زموږ مخکنی ویډیوګانې چې د چینل د نیش باره کې ده او د نیم او برانډینګ باره کې د نوې کتلې نو تاسو زموږ د یوټیوب په چینل کتلی شئ. په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته دا وښیو چې څنګه یو برانډ نیو چینل جوړ کړو او څنګه یې سیټ اپ وکړو. دا هر څه به تاسو ته د سکرین د لارې ښودل کېږي. نو مخکې له دې چې سکرین ته راځو مهرباني وکړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او کوم ویډیو خوښه شوه د نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ. په لومړي قدم کې د یوټیوب چینل د جوړولو لپاره موږ باید یو برانډ نیو جیمیل جوړ کړو. نو که تاسو غواړئ چې نوی چینل جوړ کړئ نو کوشش مه کوئ چې هغه کوم زوړ ایمیل چې تاسو لرئ نو چینل هم په دغه زوړ جیمیل جوړ کړئ، ځکه امکان دی ولري دغه جیمیل تاسو نه کوم ځای کې لیک شوی او په آینده کې ستاسو هغه ټوله خواري په سین لا وکړي. نو د دې لپاره کوشش وکړئ یو نوی جیمیل جوړ کړئ او هغه جیمیل چې مې جوړوه هم په خپل نوم جوړ کړئ. هغه نوم چې ستاسو تذکره یا پاسپورت یا شناختی کارت هر څه چې په کوم نوم چې جوړ شوی نو کوشش وکړئ جیمیل هم په هغه نوم جوړ کړئ او له ځان سره یې محفوظ وساتئ. نو دا چې د جیمیل جوړول ډېر ساده دي. نو زه نه غواړم چې ستاسو وخت په دلته خراب کوم او جیمیل درته جوړ کوم. نو په دې باندې به هر څوک پوهیږي چې څنګه جیمیل جوړ کړو او که بیا هم هغه کسان چې غواړي د جیمیل آی ډي جوړه کړي او نه پوهیږي چې څرخه مې جوړه کړي نو مهرباني وکړئ په کمنټ کې غوښتنه وکړئ موږ به تاسو ته دویمه ویډیو د جیمیل د جوړولو باره کې په ډیټیل سره وښایو. نو کله مو چې جیمیل جوړ کړو را به شو د یوټیوب چینل ته. د یوټیوب چینل به خلاص کړو او په دې سر کې چې تاسو ګورئ دلته شاید که لاګین شوي نه یاستئ د غاړې ته چې دا کوم اپشن راځي د ستاسې مطلب هغه ایمیل چې تاسو دلته په کروم کې واچوئ یا په سفاري کې واچوئ دغلته به تاسو ته وښیي. نو په دې چې کلیک وکړئ دلته به راشي دغه تاسو ته ښکاري دا تیار ما سره د جیمیل نو کریټ چینل باندې به کلیک وکړئ. که کله تاسو سره یو جیمیل یې تیار بیا کولی شئ سویچ اکاونټ باندې کلیک وکړئ او دلته ایډ اکاونټ ووایي. مطلب ایډ کې مطلب چې تاسو کوم نوی جیمیل جوړ کړه هغه راوړئ دلته واچوئ. نو ما سره چې تیار دا شته دی زه به په دې کلیک وکړم کریټ چینل باندې به کلیک وکړم. صحیح ده. د کریټ چینل په اول سر کې راځي موږ سره دا چې ما یو نوم ورکړی دی علمینا. نو تاسو مطلب هر نوم چې مې انتخاب کړی دا چې مخکې ما کوم ویډیو پرې جوړه کړې ده کوم هغه ویډیو نه کتلی بیا هم کتلی شئ هغه نوم به دلته ورکړئ او هینډل کې چې کوم څه راځي دا د یوټیوب لپاره یو یوزر نیم دی. لکه په فیسبوک کې چې موږ یوزر نیم لرو یا په ټیک ټاک کې لرو یا په انسټاګرام کې لرو یوټیوب هم یوزر نیم لري. نو کوشش وکړئ په یوزر نیم کې هم د دې خپل نوم ته نږدې یو داسې یوزر نیم پیدا کړئ. نن سبا خو ډېره سخته ده چې یوزر نیم هم پیدا کړئ خو داسې یو یوزر نیم پیدا کړئ چې اسانه وي ځکه دا یوزر نیم کیدلی شي تاسو ته د یوټیوب په شارټس کې یا د یوټیوب په ریلز کې کوم چې نن سبا ډېر عام شوي دي هلته چې دی تاسو ته بیا نوم نه ښکاري نو هلته بیا تاسو ته هینډل یا یوزر نیم ښکاري. نو کوشش وکړئ داسې یو یوزر نیم انتخاب کړئ چې اسانه او په اسانۍ سره ته کولی شي هغه مطلب د هغه له لارې ته خپل شارټس یا ریلز هم خپاره کړي. نو دا چې نن سبا ډېره سخته ده چې یوزر نیم یې پیدا کړي ځکه ډېر زیات یې نیول شوي دي. نو موږ کولی شو یو څو حروف یا یو څه بل څه هم ورکولی شو. مثال .322 کریټ چینل به ووایم او لږ انتظار به ورته وکړو. بس دغه دی زموږ چینل کریټ شو. د دې نه چې وروسته کومه خبر راځي را به شو کسټمایز چینل ته به راشو. صحیح ده. په دې به کلیک وکړو نو دغلته دا به کانټینیو وکړو. په اول سر کې به د موږ نه بینر او پکچر وغواړي نو دته به یو ښایسته بینر جوړ کړئ چې هم په موبایل ښکاري هم په لیپټاپ ښکاري هم په غټ ټي وي باندې ښکاري. سایز یې باید 2048 پر 1152 پکسل کې باید جوړي. دغه مطلب اټلیست دی کېدلی شي تاسو د ده نه های هم لاړ شئ. مطلب چې څومره یې کوالټي ښایي له تاسو سره به کومک کوي او خلک چې وګوري چې تاسو پروفیشنل کار کوئ کوالټي هم ښه ده نو کېدای شي دته هم زړه ښه کړي چې ستاسې چینل سبسکرایب کړي. نو کوشش وکړئ یو ښه بینر جوړ کړئ او نن سبا د اے آی ډېر ټولز دي چې تاسو ته کولی شي ډېر ښه بینر جوړ کړي. حتی چټ جی پی ټي هم درته کولی شي. تر ټولو اسانه لار چې دا کینوا ده. نو که چېرته غواړئ چې یو مشخصه ویډیو درته په دې هم جوړه کړم نو تاسو مهرباني وکړئ په کمنټ سیکشن کې غوښتنه وکړئ موږ به کوشش وکړو چې ډېر په ډیټیل سره یو ښکلی ویډیو درته جوړه کړو چې څنګه یو ښه بینر جوړ کړو یا څنګه یو ښه لوګو جوړ کړو. یا تاسو کولی شئ یو چا ته پیسې هم ورکړئ ځکه په ډېرو کمو پیسو درته خلک دا جوړوي. په فایور کې جوړوي په فیسبوک کې هم تاسو اعلان کولی شئ یا په نورو ځایونو کې تاسو هم پیدا کولی شئ چې یو ښه بینر درته جوړ کړي. خو ښه خبره ده د خپله جوړ کړئ ځکه چې کله تاسو خپله یو څه جوړوئ نو په څنګ کې ورسره یو څه زده کړه هم کوئ. نو کله چې بینر جوړ کړو هغه به دلته اپلوډ کړئ لوګو به دغلته اپلوډ کړئ نوم هم دغه شو او هینډل چې مخکې ورکړی دی هغه په هغه ځای کې راغله. دا چې ډسکرپشن او کیورډز یو بیله
بل موضوع دا چې څنګه خپل چینل په سرچ انجن یا SEO کې راولو، سرچ انجن اپټیمایزیشن. نو په دبا یو الهیده ویډیو هم جوړو پر راتلونکي کې. نو دا موضوع به همدلته پرېږدو. د دنه چې لاندې راښکته شو کانټاکټ انفارمیشن، مطلب د کې هغه ایمیل ورکول کېږي کوم چې ستاسو شخصي ایمیل وي، نه د دې یوټیوب ایمیل. کوشش وکړئ، بېنهایي کوشش وکړئ چې هغه ایمیل چې تاسو د یوټیوب چینل پرې جوړ کړی دی هېڅ چا سره مه شریکوئ. په دې کې به خپل شخصي ایمیل واچوئ. دا په آینده کې تاسو سره کمپنیانې تماس نیسي یا در سره خلک تماس نیسي یا در سره برانډونه تماس نیسي، تاسو ورته اعلانات کوئ یا ورسره نور معلومات شریکوئ یا ورسره شریک بزنس کوئ یا ورسره کولابریشن کوئ. نو دا د دغې لپاره دی. او د ویډیو واټرمارک مطلب دا دی چې دغه څنګ چې تاسو لاندې ګورئ، تاسو کولی شئ خپله یو لوګو جوړه کړئ. بیا چې هر ویډیو تاسو اپلوډ کوئ دا به اتوماتیکلی هماغه لوګو ستاسو په ویډیو راځي. نو کله چې ستاسو ویډیو خلک استعمالوي نو ستاسو لوګو به پرې عمل کوي. نو دلته باید یو څه ولیکو، دونه یو څه باید ولیکو چې اوس دا چینل پبلش شي. کله چې تاسو دلته ډسکرپشن برابر کړه نو ډسکرپشن دلته اچولی شئ او دغه پبلش به ووهئ. صحیح ده. زموږ چینل جوړ شو، اوس به راشو یو بل مهم سیټنګ ته. سیټنګ د لارې به راشي، په چینل به کلیک وکړو. صحیح ده. په چینل چې کلیک وکړئ دغلته به تاسو ته راشي کانټري اف ریزیډنس. په هر ملک کې چې یاستئ هماغه ملک به ورکوئ. اوس افغانستان چې بدبختانه نشته دی، چې پاکستان شته او که نه، نو که پاکستان کې څوک لري بالکل پاکستان شته دی. نو که په پاکستان کې ملګري لرئ یا په بهر ملکونو کې ملګري لرئ نو د هغې نه په استفادې تاسې کولی شئ مطلب هغه ملک ورکوئ. نو کله چې دا ملک ورکړه بیا تاسې نه د هماغه ملک د موبایل نمبر غواړي، بیا به د هماغه کس د موبایل نمبر هم هملته واچوئ. دغلته بیا درته نور په اډوانس سیټنګ کې وښیم. او دا چې د کیورډز او د ډسکرپشن لپاره بیا په یو بله ویډیو کې غږیږو، ځکه دغه موضوع ډېره مهمه ده. دا ستاسې دغه چینل تشریح کوي، دا ستاسې چینل یوټیوب ته معرفي کوي او همدغه کیورډز او ډسکرپشن دی چې دا ستاسو چینل ته خلک رابلي. نو د لپاره باید یو مشخصه ویډیو جوړه کړو. دغه به سیف کړو. صحیح ده. دغه چې سیف شو بیا به راشي سیټنګ ته. سیټنګ کې به چینل خلاص کړي. په چینل کې به راشي اډوانس سیټنګ ته. نو دلته یې پوښتنه کړې ده چې do you want to set your channel as made for kids. نو کوشش وکړئ د ماشومانو شان مخ خپروئ. یو خو د ماشومانو لپاره پیسې هم ډېرې کمې ورکوي او وي ډېرې، خو پیسې ډېرې زیاتې کمې دي، ځکه یوټیوب چې پیسې ورکوي په اعلاناتو یې ورکوي. کله چې د خلکو اعلانات ستاسې په ویډیوګانو خپاره شي نو د هغې له طریقه د کمپنیو یا د برانډونو نه پیسې اخلي، یو څه اندازه تاسې ته درکوي او یو څه ځان ته اخلي. نو بیا ماشومان کله هم اعلانات نه ګوري، نو په دې خاطر باندې پیسې هم کمي. که خپرونې ورته جوړوئ هم مشکل نشته، یو څه به برابر شي، خو زما په فکر باندې مهمه نه ده. نو تاسې کولی شئ I want to review the setting for every video، یا کولی شئ نو بیخي بند کوئ. که ستاسې چینل د ماشومانو باره کې نه وي بیخي بند کوئ، ځکه د ماشومانو رولز ریګولیشن هم ډېر زیات دي. امکان دی ولري که تاسې یو داسې غلط شی یوټیوب چینل ته پوسټ کړئ یا یې اپلوډ کړئ، نو امکان دی ولري ستاسې چینل د خطر سره مخ کړي. لاندې چې راښکته شي اټومیټک کیپشن دی، ورسره اډورټایزمنټ دی، لاندې چې راشي allow third party companies to train AI model. بس نور پکې څه نشته په دغه سیټنګ کې. دغه یو کار به وکړي، سیف به کړي، بیا به راشي سیټنګ ته. تر ټولو مهمه برخه چې دا په چینل کې بیا فیچر eligibility ده. دغه اول کار خو وشو، اپلوډ ویډیو، کریټ پلیلیست، ایډ کولابریټرز ان نیو ویډیو، مطلب دا خو انیبلز دي. صحیح ده. خو تر ټولو مهمه چې دا بیا په دویمه برخه کې موږ سره انټرمیډیټ فیچر دی. ویډیو اوور 15 منټ، یو ویډیو باید د 15 منټو نه ډېرې. صحیح ده. دا چې الیجیبل کې دلته به ویریفای فون نمبر، دا چې تاسو ته ما د فون نمبر ویله نو فون نمبر به دغلته ور واچوئ. هر ملک چې مور کړئ د همغې ملک نمبر نه غواړي. ګوره زما ملک چې سنګاپور دی نو دلته ما ته راغلی سنګاپور، باید زه د سنګاپور نمبر ور اچوم، نو دغه به ویریفای شي. دغه کار چې موږ بیا به راشو دریم نمبر ته. په دریم نمبر کې بیا د موږ نه څه شی غواړي؟ ویډیو ویریفیکیشن ده یا ویلیډ آی ډي ده او چینل هیسټري ده. نو ویډیو ویریفیکیشن مطلب لکه آیفون یا بل کوم موبایل چې د تا نه ستا د مخ دغه غواړي، دغه به ورته ورکې او ستا تذکیره یا پاسپورت یا لایسنس هر چې تا سره وي هغه به دې ورته سبمیټ کړې. خو په شرط د دې چې دغه دویم کوم اپشن چې دی د فون نمبر دا باید خلاص شي. هغه نه وروسته بیا تاسو ته دغه فیچر خلاصوي، هغه چې دې ورته سبمیټ کړل دغلته سیف اپشن راځي، سیف به ووایې او ستاسې چینل کریټ. نو دا و زموږ د چینل کریشن یا د چینل جوړول. دا چې په دې کې نورې ډېرې کیسې هم شته دی. چینل کانټینټ دی چې کانټینټ سره هم جوړېږي. د چینل انالیټکس دی، مطلب په دې کې څه دي، او ورسره یې کمیونټي ده او داسې کاپي رایټس دی، کسټمایزیشن دی. نو په ده به په نمبر وار شکل ویډیوګانې جوړو. د نن ویډیو تر همدې ځای وه. نو کومه ویډیو خوښه شوې وي مهرباني وکړئ مخکې له نورو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ او زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.